دا ډرډر امیر باندې چې ته موږ د کونته ویزټ کو ډیر په باد رولې بس دا له کون رولې بلونه ما په دې کون باندې رسید له کون رولې چې نه بلونه چې ورځه به بخواړه نو بس کوم خدمت سره وسره کو د کون مالا په فضل شلو چې دا زمونی دا هغه ګوري سو پیج ګوري ا له کوي او شیر کوي او سبسکرایب کوي او بس مخ کې شړې بل فل دوی دوه کړې شړې دا وسلام په یو کا زاهر دی یا پوجی بابریا و درا کر جی بابریا کا حال تو شکر ہے خدا بابریا تے پسے بھی ازا نا پوجی کو مشور رو دینی سورا ہاں ہاری وشی بدی تے منڈا ترڑا بھائی ہاں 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 دو جی سے بنا گاو کا دلا بس دو دکان پہ کہ رو ولو جی سے پوجی سے دے دو دو نعمت دو خستہ اوری جدا دو دو کدا پکڑ رہا شالا گیا وہ لا کرنا اوری شالا کنا بس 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 کے بری دے دو پوجی دلا بھی کا انورو زے مجھے نٹے کی دغه ایروب جیسا بھی کوئی ایروب دا ایروب دکان دے خاطر زبردست دکان دے بھائی ہر سب کے لیبل دی ہاں ایروب بھائی فکر یہ 500 روپے چپس رکھا یار السلام علیکم 50 روپے چپس رکھا آفرین جگہ بھی لائے بس تو نہ باؤ رو بس آ گئے تھا 50 روپے چپس پھر کا روٹھی روٹھی گل زمان خان دیوی او دا چپس خوری خوانان خواه اخرا پا جی اخرا دیکھ امرے نا پٹی جی اخرا پا کی چپس دا پا بازار کے بریانی خرسی جی دا واری کیا وہ سبی لور دیتا بچہ نا واری کیا چی دا بریانی بتا رو والا بریانی بتا وشی کلو کا سر تو نقصان جی کلو بلا بس پلٹنے والا تصویروں دا کلو بلا جی کلو کا جی وہ بری خالق یو بری زبردست بریانی خرسی جی ہاں گوشا پکے دا چرگا پکے دا ہار سر پکے جی ایسو دے ایسالو سکے دو سالو دي دا صحیح دي زه په هر کې کړم دا خبره وا سم څه نیمه په کې چاولي نو بیا به خو نه سره ورته دا خبره ډبل تا ته ډبل را باندې ونه وي باندې نه کې څه باندې نه نه مکو مونی مې ټوپ نه نه ابو ولا کا واشه ما دې په ویلوړ اخره ویلوړ نه بھائی ویلوړ باندې نور پر راکې شو چیتا لوڑی السلام علیکم جی اے بو بڑا دو روٹین دے زبا دو روزانہ شیب زکا شیتا ہو پسی دو را گا دا شرما دا قسم کی دد وړه دو بو زو ورستو ورا چا مو سدو نه کټ کوم ها ها صحیح اوس پکې دا و سره مو کزا ها را کمال تر په ټولو مو صبر او دا و سره او سټي دو وی ګورې لایک شیر او کومنت وګي کومنت او حضرت علي زرا شو حضرت علي حضرت علي زرا شو او په نو صبر او مو صبر او تاسو نه مو صبر او سپیشل سلام دې سره سپیشل سیڑا مستی کر دے بس چکن راب سے بھی لوڑ
دو خرسي بارا زي كده بيرشو جالك سي بيرون شارتا نزلك ها خبرو ده دل فكس شما ده مو خو بشری کرا نه نه هغه ویډیو کور خدا نه دی زه خدا پروت دو سبزی یو نورو کې به پته نشته ده بس شو دا ویډیو کور کور ما ته ټول سره او او بڑا خدای په جون دی ای وخت Come back first of June. پدې کې شخه خیره ته شهید او اسم نشته ده اردا کې ده وربوب ته سلام وګړو وربوب ته بيټي څه دا وسلام وربوب ته او هغه هیڅ بشه نه ماده کنه کول مې محمود محمود ته بيټي دا وسلام ابرار ته او چې څوک مې دې ټولو ته مده وسلام بس دو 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 تاریخ ته 15 میاشت 2024 الګه اربوبا زیتون پر ادم پیغام ور کوم چې زر تر زره مشتدا جواب روکا چې کرکټ خبره رښتیا ده که درویش ده زبره سمونی په توپ سیکړه وځي نه اما آی چې پر دې دې فلینه موږ په خپل باندې وګورو آیا مشته په تکله جواب روږي موږ خو ته نن دوه سوال ده جواب اوس په توپ خو ده چال ده کر एवरीथिंग شدي زبردست دی پړه کې بڑو سوداری دوه وداری زبري له زبري بودا سبیا ته اٹک ته بوزي وکوي هغه ته بوزي دوه غته هوا نه نه بس چار سدي خموش ته دغه جواب را کده موږ په زور په زړه باندې بوج ده ها ټیک شنو دو السلام علیکم سره والا باشه سدي په برزي بدل ته بیر سوزا بچو السلام علیکم وعلیکم السلام دو دوکار ده وته پکې فوس پکې بری راغلی یو